السلام علیکم دوستانو په بڑا خیبر ایجنسی کې د درو کالو ماشوم یحیا په کوی کې ولې دفن شو؟ یحیا ماشوم د کوی نه پلار ته کومې چیغې ووهلې؟ دا هر څه در سره په دې ویډیو کې شریکوم. کوم ملګري چې زموږ د امن ټی وی آفیشل چینل کې نوي دي نو مهرباني دی وکړي زموږ د امن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي، خوا کې ور سره د ټلې نشان هم ووهي. دوستانو په باړه عالم ګودر خیبر ایجنسی کې یو ډیر دردونکي واقعا مخې ته راغلی دی چې پکې یو ډیر ښکلی ګلالی ماشوم 86 میټر لاندې کوی ته پرېوتی و. دغه ماشوم نوم یحیا دی چې 3 کاله عمر دی. دغه ماشوم پلار او مشر ورور سره چې 15 کاله عمر دی هغه سره بهر پټو ته راوتی و. پلار یې په دواړو سترګو ړوند دی. پلار یې وایي زه داسې نږدې ناست وم چې مشر زوی آواز وکړو چې بابا یحیا لاندې کوی ته پرېوتو. ما چې کله را منډه کړه زه په خپله په سترګو ړوند وم، خو لاس مې ووهلو. زه ډېر زیات کاپي ګهره و او د یحیا ماشوم آوازونه مې واورېدل چې بابا ما اوچت کا، بابا ما اوچت کا. دې نه وروسته د کلي خلک هم راغلو او د ریسکیو ټیم هم رالو او ټولو نه وړاندې کیمره د رسۍ په ذریعه لاندې کویو ته کوزه کړه چې لاندې وګورو چې یحیا ماشوم ژوندی دی یا مړ شوی دی. درې ورځې مسلسل کوششونو نه باوجود ماشوم د کویو نه راوچت نه کړو. د یحیا پلار ډیر غریب دی، ډیرې زیاتې چیغې ووهلې خو څوک هم ورته رانغلو او نه ورته چا غټه مشینري راوسته. چې دا ټول ازباب کله پیل شو نو بیا د کلي خلکو مشترکه دغه فیصله وکړه چې د یحیا ماشوم قبر همدغه کویه کړو. خو دوستانو دلته دغه سوال پیدا کیږي چې زموږ په معاشره کې دومره غټ جګردار او سرمایدار خلک پراته دي، د یو ورکوټي کویونه یو ورکوټي ماشوم نشي راوچتوی؟ کچرته په دغه کوی کې سونا جواهرات یا خزانه وغیره وی نو بیا به یو ورځ کې 1500 میټره هم لاندې خلک کوشي و. خو افسوس چې د یحیا پلار غریب دی. د یحیا مور به اوس هم انتظار کوي چې زما ورکوټی یحیا به اوس راځي، خو د یحیا قبر همدغه کویه شو.